ها डिडक्शन ته اصل کې په اردو کې وایي پیشګوئی. د دې څه مطلب دی؟ deduction is equal to prediction. د دې څه مطلب شو؟ in easy word په آسان الفاظو کې if my hypothesis is true this will happen. کچرته تا یو خبره کړي کنه یو hypothesis پیش کړي او ستا یقیني 90% چې زما دا خبره دا ټیک تا نو وس په دې پسې سکیږي نو دا سټیپ ته بیا سوي deduction. کچرته تا یو کار کړي او هغه کار وی چې دا کار صحیح دی نو دې پسې به بیا سکیږي. this is called what deduction. For example, deduction are the logical consequences of hypothesis. د دې جملې لنډ مطلب دا دی چې deduction is what you expect to happen. deduction دا سټیپ دی چې په دې کې ته expect کوي چې اوس په دې بس سکیږي if your hypothesis is true. کچرته ستا hypothesis ټیک وي. simply it is a guess دا یو اندازه ده about the result. such کوم result دی دا هغې په باره کې ستا یو اندازه ده. for example, plant needs sunlight. بوټو ته پکار دی څه شی؟ sunlight. مسله سوه مسله موږ پېژندلو چې بوټو growth نه کوي. plant needs sunlight دا ته hypothesis پیش کوو. اوس plant in sunlight will grow faster. اوس ته اندازه لګې د مخکې نه که چېرته زه بوټی چې دی نور رڼا ته ولګوم نو دا به بیا ډېر زر growth کوي نو دا ستا deduction دی. صحیح شو؟ scientists assume that hypothesis is correct. په دې سټیپ کې scientists دا ګڼي چې یاره زما دا خبره سره ټیک ده. fish are dying because of low O2 hypothesis. fish چې دي د مایان چې دي دا مري د سره وجې نه د کم د اکسیجن د وجې نه دا hypothesis دوی پیش کوو. اوس دوی دا وګڼله چې بس زما دا خبره سره دا ټیک ده. scientists وایي اوکې let's assume this is a true. اوس یاد ساتئ deduction چې کومه دی دا مونږ پیش کوو په دې دوو الفاظو کې دننه if او then کې. for example, زه یو خبره کوم hypothesis پیش کوم all plants still have a nucleus. څومره چې plants دي د هغې چې کومه cell دي په هغې کې nucleus دی. deduction مې دا پیش کوو چې if all plants have nucleus که په ټولو بوټو کې د هغوی په سیلونو کې nucleus وي then nucleus will be observed in each grass. نو په هر واښه کې به هم بیا صحیح زموږ سره یعنی nucleus وي. نو اوس غوږ کړئ all plants still have nucleus. دا hypothesis دی. د دې په باره کې ما دا اندازه ولګوله the nucleus will be observed in each grass. دا سره دا deduction ما پیش کړو. د دغې په باره کې مې خپله رایې پیش کړه هغه result مې خپل پیش کړو. deduction په if او په then کې دی. نو وګوره if all plants still have nucleus د دې ځای نه start واخیستو the nucleus will be observed in each grass. نو if او د then استعمال کېږي په څه کې؟ په deduction کې. او دا deduction mainly دو types یو inductive وي او بل deductive وي. نو هغې سایډ ته ځو. inductive reasoning یا deduction یا deductive reasoning څه ته وایي یا deduction څه ته وایي؟ نو چې کله موږ په یو statement کې د specific نه general side ته ځو نو دې ته inductive وایي او کله چې د general نه specific ته ځو نو بیا دې ته deductive وایي. لکه for example, rose needs sunlight. دا specific خبره ما د روز وکړه. rose needs sunlight for growth. د growth لپاره د روز د growth لپاره sunlight پکار دی. sunflower needs sunlight for growth. sunflower سورج کی مکھی سورجمکھی چې ورته وایي صحیح شوه د دې بوټي لپاره څه شی پکار دی؟ نور پکار دی د دې د growth لپاره. دا specific خبرې ما وکړي. اوس زه یو خبره کوم all plant needs sunlight for growth. اوس عامو ته لاړم کله د specific نه general ته ځم نو دا inductive دی. پیګن have wing د پیګن د کوترې چې کومه دی د هغې صحیح وزري دا specific خبره ما وکړه. a pigeon have wing که چېرته د پیګن wings وي then all birds will have wings. نو دا ټولو مرغوب هم صحیح وزري وي. نو دا مونږ بیا general ته لاړو. اوس deductive د دې الټا دی. په دې کې به مونږ د general نه ځو specific ته. all fishes need O2. څومره چې مایان دي هغو ته اکسیجن پکار دی. trout need O2. trout دا یو مایع دی خاص مایع دی چې هغې ته هم اکسیجن پکار دی. نو په دې کې مونږ د جنرل نه لاړو شاته. all fishes جنرل دي او trout چې دی زموږ سره specific دی. all birds have wings. څومره چې مرغۍ دي د هغې صحیح وزري. if all birds have wings که چېرته د ټولو مرغو صحیح wings دي then pigeon is a bird have wings. pigeon یو مرغۍ ده د هغې هم صحیح وزري. په دې کې مونږ د جنرل نه specific ته ځو. په دې کې د specific نه ځو چېرته general ته. next زموږ سره چې کومه step دی نو هغه د experiment. نو اوس ډسکس کوو چې experiment څه ته وایي.
Okay, experimentation most important step of biological method چې کوم scientific method دی خاص کر biological method دی په دې کې ټول نه هم step دا دی because it tell us the real reason behind a problem دا هغه step دی چې په دې کې موږ ته د problem real reason معلومیږي if fish are dying we cannot only guess موږ د مایانو په اړه کې خبره وکړه چې مایان مري اوس د دې نه مخکې چې موږ څومره خبرې وکړې دا اندازې لګولې صحیح شو we cannot only guess صرف هم اندازې لګولې دا اندازې نه مطلب موږ ته صحیح پته نه لګي چې څوک ورې ټیسټ نه کړي we must test the water to find the real cause this step ته چې تر ورسې نو ته به دا water check کړي چې هر څه مسله پکې شته که نشته نو ستا خبره به دلته ثابته شي biologist perform experiment on his hypothesis biologist چې کوم دي دا experiment کوي په خپل hypothesis باندې and check the deduction of خپل چې کوم دغه مطلب اندازې مطابق ریزلټ چې دی نو فاصله کې راوستي په ذهن کې راوستي هغه په دې باندې چک کوي چې هغه ته موږ ډیډکشن وایو هغه اندازې مطابق ریزلټ hypothesis for example زه پیش کوم چې fish are dying due to low oxygen in water مایان مري د low oxygen د وجې نه په اوبو کې ډیډکشن موږ پیش کو چې if O2 is low fish in that H2 will die faster کچرتا د اکسیجن د کمی د وجې نه مایان مري نو په دغه اوبو کې به مایان ډېر په زر مري صحیح شوه نو زموږ سره دا موږ ډیډکشن پیش کوو اوس په دې باندې څه کوو ایکسپریمنټ کوو نو راځئ چې ایکسپریمنټ سایډ ته لاړ شو اوس د دې هایپوتھیسس او د ډیډکشن لپاره ایکسپریمنټ موږ څنګه کولی شو ټیک 2 ټینکس موږ دوه ټینکس والو دوه مطلب غټ لوښي به والو په یو ټینک کې چې دی ټینک A به ورته هغې ته ووایو بل ته به ټینک B ووایو په ټینک A کې به چې دی نارمل اکسیجن والا اوبه واچوو چې په هغې کې اکسیجن وي او ټینک B داسې دی چې په هغې کې به اکسیجن زموږ سره کم وي اوس پوټ فیش ان بوث په دې دواړو لوښو کې به څه ور واچوو مایان ور واچوو او بیا ابزرو وکړو تھرو ایکسپریمنټ نو چې اوس ته ابزرو کې نو ډیفینټلی که چېرته دغې د وجې نه وي دا مسله د اکسیجن د کمۍ د وجې نه نو زموږ سره په دې کې به مري په دې کې به نه مري Through experiment, deduction of some hypothesis become true while some not. چې کله ته experiment وکړې نو تا چې کومه خبرې کړي لکه چې دا د اکسیجن د کمۍ د وجې نه مري دا د پلیوشن د وجې نه مري یا د هاي ټمپریچر د وجې نه مري نو دې کې به یو خبره چې دی هغه صحیح شي باقي به نورې غلط شي A fish die in low O2 water correct if there is enough O2 and die then O2 is not only the reason ګوره for example که چېرته مایان مري د لو اکسیجن د وجې نه نو ستا هغه کومه هایپوتھیسس تا پیش کړی دی نو هغه اوس کریکټ دی صحیح شوه if there is enough O2 اوس که اکسیجن ډېر دی او بیا مري نو دا ستا دغه چې کومه کنسپټ تا پیش کړی دی دا غلط دی in this way hypothesis is proved true or false په دې سټیپ کې بس چل کېږي ستا چې کومه هایپوتھیسس دی کوم ډیډکشن دی هغه به یا ټرو شي یا به فالس شي A fish die in low O2 tank hypothesis is correct for example low O2 والا ټینک کې کچرته د مایان مري نو ستا خبره بیا صحیح ده چې اکسیجن د کمۍ د وجې نه مړه دي صحیح شوه اوکې A fish die in both کچرته په دواړو کې مري نو بیا خو بیا ستا خبره غلطه ده میبي چې بله وجه ده نو دا هغه سټپ دی چې په دې کې هایپوتھیسس او ستا چې کومه د اندازې مطابق ریزلټ دی یعنې ډیډکشن دی هغه صحیح کېږي یا غلطېږي نیکسټ وایو نیکسټ دا دی چې فالس هایپوتھیسس ریجیکټډ چې کومه فالس هایپوتھیسس هغه به ریجیکټ کوو ټرو سلیکټډ او چې کومه ټرو هغه به سلیکټ کوو صحیح شوه فار ایگزامپل O2 چې کومه دی د هغې د وجې نه دا مسله نه وه د اکسیجن د کمۍ د وجې نه نو دغه به ته ریجیکټ کړي د ګنده اوبو د وجې نه دا مسله نو دا به سلیکټ کړي صحیح شوه biologists make new deduction from accepted hypothesis biologists چې کومه دي نوې خبرې نوې hypothesis نوې deduction چې دی هغه د دغه biologists make new deduction biologists نوې د اندازې مطابق result سازي from the accepted hypothesis کومه خبره چې تا کړې دا نه if pollution is the cause of کچېرته pollution صحیح کازي نو ته نوې prediction یا نوې deduction دا هم سازولی شي چې clean water will save fishes یعنی صفا اوبه به بیا مایان چې دی هغه بچ کوي هغه به چې دی نه مري په هغې کې next again and again hypothesis is checked یا ساتي په دې سټیپ کې به ته بار بار خپل هایپوتھیسس کې چیک کې سم ټایم هایپوتھیسس آر ناٹ پروون بعض ټایم کې ستا هایپوتھیسس هغه ثابت هم نشي ټرو مطلب ټرو ثابت نشي اکسیجن پلس پولوشن د نیو هایپوتھیسس دغه دواړه چې تا چې کومه پیش کړي هغه غلط کړي نو بیا به بل پیش کړي هغه فار ایگزامپل ټمپریچر د وجې نه د مایان مړه دي
په دې ځای کې دوه ګروپ سي یو کنټرول ګروپ سي چې کله ته ایکسپریمنت کوي او بل ایکسپریمنټل ګروپ وي په کوم ګروپ چې ته کار کوي هغه ته ایکسپریمنټل ګروپ وي او چې په کوم باندې کار نه کوي هغه ته کنټرول ګروپ وي فار ایگزامپل ته وایي چې سن لایټ چې د بوټو د لپاره پکار دی نو یو ته مخامخ کا او یو ته مخامخ کا نو چې کوم ټایم نه مخامخ کې نو هغه ته کار کوي نو دا ستا ایکسپریمنټ شو او چې کوم ته هر څه اویلیبل هغه کنټرول ګروپ شو نو زموږ سره دا او زموږ سره د کوم ځای پورې موږ ورسېدو د ایکسپریمنټ پورې یو سټیپ بل پاتې دی چې هغه ته موږ وایو ریپورټینګ ان کنکلوژن هغه اوس ډسکس کوو نو اوس موږ وایو کنکلوژن ان ریپورټینګ چې دا څه ته وایي صحیح شو نو کنکلوژن مین فائنل ریزلټ اخري چې کوم ریزلټ ته پیش کړي نو هغه ته موږ وایو کنکلوژن او ریپورټینګ څه ته وایي نو هغه باندې بحث کوو example a biologist studied plant growth in sunlight and shade یو biologist دی هغه د پلانټ کومه growth ته هغه سټډي کو هم په sunlight کې او هم په سایه کې after analyzing data دې سره چې راکمه ډیټا رااله د دې جایزه یې واغسته and he concludes او هغه دا نتیجه اخذ کړه دا ریزلټ یې اخذ کو چې څه plants grow faster in sunlight چې بوټي چې کومه هغه growth کوي ډیر زیات پس کې sunlight کې then in shade په نسبت د سایه نو دا د دې یو قسم څه راغی کنکلوژن راغی اوس ریپورټینګ څه کوي نو ریپورټینګ مطلب د معلومات شیر کرنا افټر ریچینګ کنکلوژن کله چې تاسو ریزلټ رااله ساينټیست شیرز نو دا بیا ساينټیست لګیو دا شیر کوي د ریزلټ وذ ادر د نورو خلکو سره done through research paper دا چې د خپل د معلومات شیر کوي نو دا بیا د ریسرچ پیپر په ذریعہ کله چې تاسو ماستر وکړئ بی ایس کې ایم پیل کې په دې کې بیا ریسرچ خلک کوي کرنټلی اوس زما ریسرچ روان دی اوکے پبلشینګ ان جرنل دا چې پبلش کوي په جرنلو کې په رسالو کې and presenting in seminar او سیمینارو کې پریزنټ کوي دا اوس موږ سره باقي چې کومه حصہ پاتې و دا کمپلیټ شو see you in the next lecture thanks for watching